عبد الله ابن زيد ابن عبد ربه. عبد الله ابن زيد ابن عبد ربه دے پخپل باخ کے لگیا دے کار کئی نزوے پیو منڈ راغے او پلار توئی چھ بابا جانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک وفات شو نو دے ورتوئی چھ بچیا تاسووے آغا ورتوئی بابا جانا دا دوو کونو سردار دا دنیا نلاڑو نو چه ده سنگا ووری دل نو عبدالله ابن زید ابن عبد ربیهی آغا دا خپل دوار لاسون قبلیت مخکرل او دوار لاسون دا اللہ تعالی دربار کی اوچت کرل او سوئی دعا کی عبداللہ ابن زید ابن عبد ربه رضی اللہ تعالی عنہ دعا کی سنگ دعا کی داس دعا کی اللہم اعمى عینی اللہم اعمی عینی حتى الا لا ارى به غيره حتى الا لا ارى به غير حبيبه اے اللہ رب العالمین اعظم داد وسترگ خپدے زبان دڑند کا رب العالمین زکیڑند کا چه زما دا خوخه نه ده چې ستا د حبیب نه بغیر دا سترګې په بل چاو لګي نو رب العالمین زما دا دواړه سترګې ړندې کا چې ستا د حبیب نه پس په اچا باندې ونه لګیږي بل څوک پې ویني نم نو قال ملا علی قاری فی المرقات فی شرح المشکات فکف عینیہ ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ فرمائی ویچے سنگے دا دعا اکڑا کنا نو فکف عینیہ پا ان پا دق زی باندے دا دغی صحابی سترگڑن دے شوی پا دق زی اس دا صحابہ و محبت تا گورا او بیا دا صحابہ و دے خدای پاک پا دربار کی دے مقبولیت تا گورا او دا دے دعا دے قبل دو تا گورا یقین پا اللہ و کے چھ پا صحابہ و کے دا خدای کم رضا و کنا خدای دے دقا رضا دا منگا نصیب کیم او اللہ پاک دیتا سو منگا دا صحابہ اکرامو پا نقش قدم باندے روان ورشالک او براورا بس مرائی مڈے رضیات تا تکلیف دے راتا خبر نشم کوئے خو بس دا صحابہ اکرامو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سرا محبتو